خکلی چې آن کوي دان کوي سب کوي پچا کرم پچا جپان کوي سب کوي درد شاعر کو زمانه ته دی ورو په ژوندو للی اتا تا چې دوهان کوي سب کوي. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو. دا د درد صاحب دا دوه شعرونه ما وی چې تاسو سره شریکم. زه به خپل غزل هم در سره شریکوم تر څو که زما غزل په معیار پرانه دی خو نو هڅه کوم چې تاسو به خوښ شي. زما غزل دی وای چې د لیونۍ غوندې رغاړې وزه د لیونۍ غوندې رغاړې وزه د یوې جنۍ غوندې رغاړې وزه چې غږېدو سره د مړ ژوندې شم د موسیقۍ غوندې رغاړې وزه بهر لتانه چې نور سن لرم گل د نستۍ غوندې رغاړې وزه بهر لتانه چې نور سن لرم گل د نستۍ غوندې رغاړې وزه چې زه دې نه غواړم پخپله راځې د بربدۍ غوندې رغاړې وزه چې زه دې نه غواړم پخپله راځې د بربدۍ غوندې رغاړې وزه بهر لما دې چې ژوندون نه کېږي بهر لما دې چې ژوندون نه کېږي د زندګۍ غوندې رغاړې وزه چې په هر لفظ کې مې خولې ته راځې دا شاعرۍ غوندې رغاړې وزه چې په هر لفظ کې مې خولې ته راځې د شاعرۍ غوندې رغاړې وزه ذکیر غم به دې په سر قبول کړم ته د خدای غوندې رغاړې وزه ذکیر غم به دې په سر قبول کړم ته د خدای غوندې رغاړې وزه. مننه ملګرو. لایک یې کوي شیر یې کوي او کمنټ کوي. مننه.